علیکم ملګرو. تبلیغي جماعت باندې دردناک حمله شوې ده او په مسجد کې دننه تبلیغي امیر صاحب شهید کړی دی، سر یې ورله دوه ټوکړې کړی دی. باقي تفصیل د دې امیر صاحب نه واورئ. افسوس بعضې خلک د دې باوجود هم بیا تنقید کوي، وایي تبلیغیانو دین دپاره څه کړي دي. وته امام راته وایي چې دلته به تاسو دې جومات ته نه راځئ، یا که راځئ یا به زه نه یم یا به تاسو نه یې. زمونږ هغه امیر صاحب وویې چې مونږ خو لکه جوړولو له راغلي یو، جدا کولو نه یو راغلي، لهذا بس تاسو یې مونږ به بار ورشو. امیر صاحب ته خېش کړو. نو مونږ هلته بل داسې غټه ونه وه، مونږ هغې لاندې کېناستو، بسترې ولګولې، څه کسان ګشتونو باندې وته او څه دکه شانې واپس هغه ځای کې کېناستو. نو مونږ چې هلته کېناستو څه ماسپښین څه 12 بجې ټایم و چې مشران منځونه له راغله، یو څو کسانو. یو کس راته وویل چې بار ډېره سخته ګرمي وه، اګسمان شو، هلته ډېر انتهایي سخته ګرمي وه او یو ټول شګه علاقه وه. مونږ هلته بس هغې راته وایي راځئ تاسو دننه وایي، بس امام راته هېڅ نه وایي. مونږ ته دا پته نه وه چې د امام سره دې میلاو دي. مونږ دننه لړو، جومات داسې وړوکی ورته جومات و، دغه کې پېټرول پمپ کې څنګه نه جوړ لکه شانې ولا پلستر پرې نه و شوی. هغې کې مونږ بس بسترې ولګولې، امام راغلی مونږ سره میلاو شو، ګړه وړه یې وکړه. سارې مونږ سره نه لګېده، اوس بیا ګړه وړه وکړه. مازدیګر بیان کې مونږ سره کېناسته. رمضان المبارک کې دا ترتیب وي چې ماښام بیان نه وي، مازدیګر بیان کېږي. هغه بیان یې واورېده، بیا شپه تېره شوه، سهار یې هم دقې شانې زمونږ بیان واورېده، مونږ سره ناست و. چې بیان یې مونږ سره واورېده، مونږ په ګشتونو ووتو. هلته ترتیب دا و چې هلته به کسان چې وو نو هغوی به دا پټي مټي وو نو هغې ته به تله. زمونږ امیر صاحب دا ترتیب جوړ کړی و چې تاسو به دا چل کوئ چې سهار نه به ګشتونو باندې وځئ نو ګشتونه به کوئ، او بیا به هغې نه پس راځئ. نو روژه کې سړی 2-2:30 بجې پاسې ستړی ومئ، نو بس بیا به هغې نه پس تاسو ارام وکړئ، 10 بجې بیا تعلیم شروع شي. د سهار 3 بجې ټایم و چې مونږ واپس جومات ته رالو. زمونږ کسانو ګشتونه وکړو. چې مونږ ګشتونه وکړه نو مونږ بس سملاستو، هلته مچان ډېر زیات وو. مونږ به له ځان باندې دا چپري مپري اچولو او ځکه چې مچان به څنګول کول. نو جومات داسې و چې هغې نه پلستر نه و شوی، شیشې میشې ورته نه وې لګېدلې، شیشو له غټ زمین و پرېښودی و. نو بس زه دکه ځای اوده شوم چې دا کوم دی زمونږ امیر صاحب وده و، دکه ځای اوده شوم، په ما نور ولګېدم. زه هلته پاڅېدم، ما بستره خوا کړه او زمونږ هغه امیر صاحب سملاسته. بس زمونږ دکه ټایم سترګې پټې شوې چې دا امام هغې شیشې سایډ باندې راغلی او ده سره هغه سیندې تبر و داسې راغلي، هغه تبر و سره. بس هغه امام اوده ده مخې داسې ښکارېده، نو بس تیزه یې دا تبر را بغلی تندي ته. نو چې دا سترګه یې بار راوتې وه او دا مازغې بلکل دا کوپړه داسې په میز دوه کولاو شوې وه داسې، او مازغې بار پراته وو. مونږ دکه شانې اوده وو، هغه نه یې دونه تیزۍ سره والو چې هغه نه چغه هم نه و وباسلی. هغې درز سره زمونږ یو کس را پاڅېد نو چې سړی خوب وی نو اخوا دېخوا وګورې، دغه چې هغه چې وکتل لاندې وینې بایدې او دا غټې داسې ګاړه وینه وه، غونډه نه شي هغه شان وینه وه. هغه مونږ چې وکتل هغه چغې کړې، راپېده پې شروع چغې کړې، هغه امام تښتېدلی و. مونږ نه وپېژندل چې دا امام دی. هغه چې چغې شروع کړې نو بس مونږ هغه شو، مونږ راپاڅېدو. چې راپاڅېدو وکتل نو بس زمونږ هم حالات ډېر خراب شه، ځکه چې یو سړی د خوبه یو حالات داسې ویني او امیر صاحب بلکل سر شوي دا بلکل په میز دوه و، دکه شان کولاو پروت و. نو سترګه دا یو دغه شوي دا بار پروت و، دکه شان اوبه شوی و، بلکل داسې بار پروت و. هغه چې مونږ راپاڅېدو نو هغه بس زمونږ یو کس په لوډسپیکر باندې اعلان وکړ چې دکه شانې زمونږ امیر چا شهید کړو، کس تښتېدلی پته یې نه لګي. هغه تنګې تنګې کوڅې وې، اوږدې کوڅې وې. هغه مونږ هغې کوڅو کې داسې وګرځېدو راوګرځېدو، خو کس میلاو نه شو. هغه هلته په کرایه موټرسایکل یې میلاوېږي، دوه کسان په موټرسایکلو کېناستو، جومات کې ابان سره ډانګ و، هغه مونږ واخېسته لړو بار. چاپېره کوڅې داسې ارد ګرد تللې وې، هغه مونږ وکته خو هېڅوک به راته ښکاره نه شو. د هغې نه پس بیا مونږ یو سبزی والا و، هغه ګاډۍ لګولې وه، هغه مونږ ته وایي چې داسې چل دی چې یو کس ما ولیده خو ډېر لرې نه مې ولیده، چیپرې اچولی و، په داسې وتښتېده. هغه مونږ منډې او هغسې اخوا لړو. دا ریل دا پاټلی داسې وه، هلته شګې وې، موټرسایکل هم هلته کار نه کوو. موټرسایکل هلته ودرېدو، یو لرې نه مونږ ډېر زیات لرې نه یو کس ولیده منډې والې، بس مونږ هغه پسې منډې کړې. 8 کسان مونږ جومات نه راوتې، مونږ منډې کړې
انو یو غنټه موږ مسلسل دا یو لسمې روزې ورځ و چې موږ مسلسل منډې ووالې انو هغه موږ ګیره ترې نه واچول چې موږ ځای ته ورسېدو پرېوته وه هغه به راوچتېده پرېوته وه هغه نه ایرګل موږ ګیره واچول هغه موږ راونیسه چې موږ راونیسه نو هغه په هغې کې په یو باندې رامنډه کړه چې رامنډه کړه نو بس موږ کس سره یو سره غټ بان سره ډانګ و هغه یې به راخلاص کړې دې مری له بس هغه په ځای راتاو کړو نو هغه چې په ځای راتاو کړو نو بس موږ هغه دې چیپرو باندې وتړه او راخ کړه چې راخ کړه نو بیا موټرسایکل پورې وتړله نو راخ کړه د املا نه ټولې وینې تلې او دغه داسې 40 عمر کې سړی و هغه موږ جومات کمر کې بند کړه موږ سره مفتي صاحب و هغه وی دې که موږ دلته جیل کې ورکوو لهذا دی لس ورځې پس بیا ضمانت پې وشي خو دې به ریمانډ کې ورکړو هغه موږ بس ګاډۍ والا کته موږ امیر صاحب دا سر مر وتړه په کپړو باندې او سلیپینګ بیګ کې هغه بند کړه او دغه شان جومات کې لا پروت و چې موږ روان کړو نو موږ ګاډي پسې څه کسان وتو ګاډي یو هم نه تیارې دلته نه په 2,500 روپۍ ګاډي کېده ریوانه پورې انو هېڅ څوک نه تیارېده موږ ډېرې پیسې ورکړو خو څوک تیارېده نه یو کس ته منت جاري وکړو دغه وکړو هغه په 10,000 روپۍ باندې موږ سره ریوانه پورې تیار شو هغه بند ګاډی و داسې شاته ورته دروازې لګېدلي بس هغې کې زموږ یو دوه کسان د جومات شو او یو شهید شیشه هغه وکړه او یو امام وکړه دوی موږ ریوان ته ولېږل په دې چې 10 منټه تېر نه شو دوی څنګه ریوان ته لاړه هغه ځای نه ووته او چار چاپېره نه 3 ګاډیو کې پولیس راغلی چې 3 ګاډي کې پولیس راغلی نو هغې موږ وینې صفا کولې هغه ځای داسې و چې بلکل صفا کېده نه هغه موږ صفا کولې او یو رامانه ناپېژم لګېدلی و ستړی وم تندې مو والې روژه وه نو موږ هغه ځای ما یې صفا کو بس په دې کې پولیس راغلل چې تاسو باندې کیس دی تاسو خپل کس شهید کړی دی موږ ورته یې موږ خو نه یې کړی او جومات امام دی هغه موږ رانیسلی دی او لهذا تاسو دا شروع کړئ چې موږ هغه ریوان ته ولېږو او موږ قتل نه کړی کلیوال نه تپوس وکړئ کلیوال کسان رامخ شو خو چې خبره هم نه کوله ټول کلیوال هغې سره میله وو هغه موږ بس بوتو 9 کسان موږ سره 4 مشرانو سپین ږیري او دا 3 کسان برابر و 2 موږ زما عمر هلکانو 19-20 سال هلکانو بس موږ جیل ته یې بوتلو جیل دونه لرې لکه په صوابیانو چې شوی اډې ته دی دونه لرې و هغه ځای نه موږ هلته بوتو ګرمي انتهایي ګرمي وه داسې وړه کمره وه د کمرې په نیمه باندې کمره وه موږ هغې ته بوتلو نو بس 9 کسان هغې کې بند کړو څادرې لګېدلې وې بس تندې موږ انتهایي زیات تندې والو چې موږ نه خبرې کې قدرې نه کېدې ماری داسې وچې شوې وې هغه چې 10 نه تر 12 پورې موږ مسلسل کمره کې ناستو 12 بجې ماسپښین ټایم راکې شانې چې پولیس راغلی وي راځي ستاسو ریمانډ دی زمونږ مفتي صاحب ورته تاسو ریمانډ څنګه راکوئ لحاظ تاسو نه جج ته مخامخ کړی او نه بل چا ته مخامخ کړی چې فیصله وکړي هغې بس موږ راوستې دا زموږ فیصله ده هغه بس نه کسان نه پولیس راغلی او موږ یو کس ونیسلو لاس نه نو تر ریمانډ ځای دونه لرې و چې کم از کم یو 15 منټ لار ورته وه داسې حوالات نه موږ بوتو ریمانډ ځای ته داسې غار غونته و هغې کې سورنګ کړی و سورنګ کې لاندې بیا تخانه وه تخانه کې وړې کمرې وې هغې ته یې بوتلو داسې اوسپنې کورسۍ جوړه کړې وې نو اوسپنې کورسو د لاس کې ته داسې اتکړۍ لګېدلې وې خپو ته اتکړۍ لګېدلې وې هغه یې بیلډ کړې وې اوس په دغه سره هغه چې بیلډ کړې وې نو هغه اتکړۍ زمونږ لاسونو ته واچولې زمونږ خپو ته یې واچولې او هغه کورسۍ داسې الټه کړې چې هغه کورسۍ الټه کړې نو په تلو باندې موږ له خپې زمونږ اوچتې پاتې شوې د دې تلو باندې موږ له دوايي غونته ولګوله او هغې نه پس داسې بند غونته ورسره وي داسې غټ بس هغه ته 12 نه ته 11مې روژې په 12 بجو نه والې ته ماسپښین 3 پورې مسلسل موږ ووالو چې هغې سره هغې ستړي شو خو موږ ودرولې نه به ځکه شانې اړم وو اسان کېده بلکل او هر یو کس ته جدا جدا پولیس ولاړو او ریمانډ مې ورکړو نو هغه موږ له زموږ د خپې دا تلي پړسېدلي وو چې موږ کورسونه راکوس کړو موږ تللی نه شو نو بس بیا یې موږ د خپو نه راښکلو وینیسلو نو راښکلو په راښکلو یې بوتلو حوالاتو ته بس 3 بجې چې موږ حوالاتو ته بوتلو نو موږ بس حوالاتو کې پراته او خوب هم راغلی و ستړي هم و تندې هم والي بس چې څنګه کم کس چې څنګه هرتاو کړو بس هغه شانې پروت و او 3 شپې 3 ورځې موږ په ریمانډ کې او په حوالاتو کې تېرې کړې 15 ورځې موږ حوالاتو کې تېرې کړې 3 ورځې موږ ریمانډ کې تېرې کړې وې
په ریمانډ کې په 3 شپو او په 3 ورځو کې نه کتره اوبه راکړې وې او نه راله کتره کجور راکړې وه. هېڅ شی نه وي، تاسو به دا کشانې وي، تاسو روژې قابل نه یې. موږ هغه بس حوالات کې پراته ته درېونه بس اوده شو. موږ دا کې ټایم اوده شو، دا کې شپې 12 پورې دا کشان اوده موږ ته پته نه ولګېده چې شپې 12 بجې شوې دي. شپې 12 بجې بیا یو پولیس والا راغلی او وی راځي ستاسو ریمانډ دی. موږ هوتلی نه شو، بیا دا کشان خپل ونیسلو راز کړو. د حوالات پورې زموږ د املا نه واخې مخې دا لرې شوې، کاڼي باجره پرته وه. هغه چې موږ هلته ورسولو، نو هلته رسېدو سره بس بیا کشان وتړلو او خپل لاسونه را وتړل. هغه کشان ریمانډ مسلسل ته شپې 12 نه تر 3 پورې تر سهار پښمني 3 پورې راکړ. مسلسل چې 3 ګنټې موږ ووالو، هغې سره زموږ حالات چې و دا ډېر زیات خراب شه او بیا یې راښکلو باندې موږ د کالونو نه ونیسلو، راښکلو باندې حوالات ته بوتلو. حوالاتو کې بیا پراته وو. تر 12مې روژې په سهار باندې تر 12 بجې موږ بوتلو او 12 بجې چې موږ بوتلو نو 12 بجې بوتلو سره هغې هغه شان کورسو باندې وتړلو، خو هغه ریمانډ چې و هغه والو نو. هغه ریمانډ د موږ له د اوبو راکړه. هغه بس هغه شان خپل لاسونه یې راله وتړل او خپل لاسونو تړلو سره بس داسې یو ټپکه غوندې جوړ کړي ته سیمټو او هغې کې شنې اوبه شوې، زهریله اوبه وي. سړی وایي چې زه زهر څښم داسې اوبه وي. او بس زمونږ ګیرو نه به داسې ونیسلو، هغې کې به الټه باندې داسې سر ډوبو. تاسو په خدای تعالی یقین وکړئ چې په لومړي ځل باندې چې څنګه مونږ ګیرو نه ونیسلو، زمونږ دا مخې په اوبو کې ډوب کړو، زمونږ په سپېمو واړه باندې خېټې ته اوبه لړې چې هغه اوبه زمونږ خېټې لړې. 12مه روژه وه، نو زمونږ دا خېټې داسې خرابې شوې، سړي خېټې خرابې ګراس پکې شروع شي، لکه شانې زمونږ خېټې خرابې شوې او زمونږ نه واړه بول شروع شو. 2 منټه پس زمونږ واړه بول شروع شو او په واړو بوله کې مونږ نه وینه شروع شوه. چې وینه شروع شوه زمونږ دا غټ بول شي، نو تدې نظام هم خراب شو او بالکل نوري شو. دواړو غواړو الله بس دا نظام زمونږ خېټې خراب شو. هغې سره زمونږ 6 کسان چې دا بېهوشه شو. 6 کسان هغې سره بېهوشه کېدو سره مونږ دا 3 کسان چې وو زمونږ صرف دا نظر کار کوو، نور زمونږ دماغ کار نه کوو. هغې اوبه مونږ ډېر زیات خراب کړو. حوالاتو ته یې بوتلو. حوالاتو کې بیا دغه شانې چې خپل ځای کې لړو اوده شو او زمونږ نه واړو بول هم تلو، وینې رانه هم تلې او وینه نه ودرېده. واړو بول خو ودرېده خو وینه نه ودرېده، کتره کتره وینه به راتله ټولو کسانو نه. دغه شانې څه مشرانو چې هغې ته اوسپنې داغونه هم ورکړو، اوسپنې به ګرمول او دغه به ورکول. زمونږ دا ملګری چې و د ورله سره بله ستړې وه، دا پاسه دا سرمنې ته لاس ته پاسنۍ سرمن ته مونږ کټ کړی وه چې ریوان ته مونږ رالو، ځکه چې هغې اوبه به یې نیسلې، نو هغې اوبو سره به هغې پړسوب کړو. هغه ته مونږ ټول دا سرمن ته نه خپله څلوره سرمنه دا نوی هلک و، بیخي داسې هلک و چې بالکل کور کې په ټول علاقه کې به هغه بد کړلی شو، خو چې الله جل جلاله لار ته ووته نو الله تعالی قبول کړو. اوس 4 میاشتو کې شریږي. نو هغه مونږ له هغه شان ریمانډ راکړه. د شپې 12 بجې د 12مې شپې 12 بجې بیا مونږ دغه شان ریمانډ ووتو. هغه بیا دغه شان اوبو ریمانډ و. 6 کسان بېهوشتیا کې و، دوی له بېهوشتیا کې به ریمانډ ورکړو. هغه مسلسل چې مونږ دغه شان ریمانډ راکړه، هغې سره زمونږ بالکل چې حالات خراب شو. په 14 سهار په پاوکم 9 بجې بیا مونږ ریمانډ وزن وکړو په 14مې روژې په سهار باندې. نو هغه ریمانډ د اوبو نه و، هغه ریمانډ داسې ریمانډ و چې اوسپنې جالې د دیوال سره داسې لګولې، مسلسل داسې نټ نه لګېدلې، داسې سراسر جالې اوسپنې لګولې. نو خپو ته د اوسپنې چپلې واچوئ، خپو ته او لاسونو ته اوسپنې دستانې داسې واچوئ. هغې نه زنځیر هغې جال ته بوځي، هغې جال سره کونډۍ نو هغې ته ولګئ او خپو زنځیر نه هم داسې خپو چپل نه زنځیر بوځي، نو هغه جال سره ولګئ. نو جال ته چې نو هغې ته یې بجلی زما د شونډې زما د مخ چې و زما د ږیره دا په غټو بولو او په وړو بولو کې پراته، ما خپل حرکت نه شو کولی چې ما د مخ اوچت کړی. مونږ داسې په هغه بې حاله کړي وو. بس زمونږ چې چا خپې به اوچتې وي نو هغه به دقه شان اوچتې پاتې وي، چې چا لاندې وي نو هغه به لاندې پاتې وي، چې څنګه حالت کې و هغه شانتې و، حرکت مونږ نه شو کولی. په دقې شپه باندې چې مونږ اوده شو، درود شریف وایي. نو هغه کسانو چې دقې دا شپه خو ویو شو، دا 3 کسان چې زمونږ سترګې پټې شوې، په دقې شپه باندې د نبي علیه صلات وسلام زیارت مونږ ټول جومات وکړو. سم لاس حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنه او د ګس لاسه یو بل صحابي و، نوم یې رانه د شکل مبارک راته اوس هم یاد دی. د نبي علیه صلات وسلام سره چې کوم دی خو حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنه ولاړو. امیر معاویه رضی الله تعالی عنه په لاس کې کجورو یو وټلی وه. نبي علیه صلات وسلام
باز دې صحابي ته وی چې زما د امتي لا کجوره راواله ته امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ نه نوم یې باقاعده دته ماسته او دې صحابي ته ماسته هغه به کجوره راواله سه نبی علیه الصلاۃ والسلام له ویلاس کې ورکړه. نبی علیه الصلاۃ والسلام ته نه پاسنه سر لري کا موږ له خلک راکړه چې سوال سمې په سار باندې موږ چې پښمنی ټایم په باندې 3 بجې وې کدرې بجې موږ پاتې دو دغه پاتې دو سره زمونږ په خلک کې یو کجور اړو کې تدې دغه خنوال د اخره پورې دا چې وګت کجور اړو کې دا زمونږ خلک کې پروتو دا 3 کسان او د شپږ کسان کبه وشو. تاسو په خدای تعالی کې چې ما لا څنګه وشتون لا څه ما بیا پریوته ما ته ما دا چې راوړو چې ما کجور اړو کې راواغسته او څنګه زما خلینا کجور اړو کې مکمل لوته انو مونږ داسې کېناست چې وځه څنګه ناشم او زمونږ اتن دي ختم شوي زمونږ لوګي ختم شوي زمونږ دردونه ختم شو او چې کوم ځای باندې زمونږ زخمونه او زخمونه او نو ټول زمونږ دردونه زمونږ لوګي موږ ختم شوي. تا 3 کسان موږ کښانه سم کېناستو او د شپږ کسان به وشو هغه زمونږ خپل دا وخت کولاو کړو هغه سم لا هغه کجوري اډو کې پروتو او هغه نشه موږ څنګه دوره د هغه به وشو چې څنګه هغه خپل موږ کجوري اډو کې راوغستو او هغه دوره د یا به وشو یا موږ سره کېناستو او هغه لوګه ختم شو تند ختم شو نو وانه کسان یو شانتي خوب لیدل او ټول د نبی عليه الصلاه والسلام زیارت وکړو. د نبی عليه الصلاه والسلام شکل مبارک ولې داسې و چې وختو مبارک نو دوه نو دغه د ست میسر راغلیو او په سر باندې احرام چولو او کول لنګای چولو او ګیره مبارک شیوان دي کې لګون د سپینو او د غسلا ته لګون د سپینو او نور شیوان د محروم کړنی دا کلیجه دارنګ چې د ګیره مبارک رنگ ادا شو او وصیت صرف یو وصیت کړی دی چې وصیت دار چې څوک 2 رکعات نفل تهجد سار کوي تموز نماز کې تهجد موس کوي 2 رکعات دی په ضمانت باندې جهنم نه بری دی او د جنت روان دی. دا د وصیت نبی علیه الصلاۃ والسلام دا صرف طالبان او دغه ته منتویر دا خواست صرف طالبان ته دغه کوي خو له هغه چې نه سبا زه کوم نه ته کارګزاري ترې نو ما خدا کړی چې 2 رکعات تهجد چې کم کس لري اهتمام کوي زه په خوم قسم چې د جهنم نه پری دی او جنت ته ورځي ان شاء الله او جهنم د جهنم د لوګي بم دی نه ویني ترې ضمانت زړه عالم او ان شاء الله ترې غواب ان شاء الله زم او زه ترې دا کوم چې نبی عليه الصلاه والسلام خبره درو نشي کېده ځکه چې نبی عليه الصلاه والسلام ماته په خپل خپل مبارک باندې ویلي دي انو دا خبره درو کېده نشي. بیا دا غینه پس هغه تیر شو نبی عليه الصلاه والسلام یاد ما چې مونږ وکړو شپږ کسان مونږ به ځکه شان جړل او ناسو او دا کجوري راډو کې مونږ په جیب کې کېښودو چې دا کار 13 شو ټول 14 مرز ځکه شان مونږ 13 شو هغه پولیس والو ماریان دريان ناسو چې دا دی خو یا بالکل مړو یا ژوند شو انو هغه 13 شو په 15 روزه او سارو ټیمو دا مشه دا لګا تیار راغلی و په دغه ټیم باندې سار ټیمو حاجی عبدالوهاب صاحب رااله جمشید صاحب مولانا عبدالرحمن صاحب د نوخار دی داو شاباش شریف او ډي اي جي دا 15 کسان موږ لا التجیل تراله موږ زمونږ په جسم باندې کمیس نو صرف پرتګال شو او پرتګم دا سٹارټ شو د وینو د هغه راځه چې بالکل ټاکو راغېدم نه او موږ زمونږ دردونه خشوي خو زمونږ خپل پر سیدلې موږ تلې نشو موږ په خلفو باندې غي سره رالو چې حاجی صاحب ګاډي نه راکوس کا سیکل کې کینو نو حاجی صاحب پجرا شو او 2 کسانو حاجی صاحب ودرو او موږ سره غلا بناو کړو راخولې کړو او ځان سره سینې تر یو ځای کړو او حاجی صاحب بیا وصیت مشیت وکړو بیا اخر دا چې هغه شاباش شریف دغه ته جیل والا کستا چې تری غریمان هغه پرچی خو شي ریمان کم جج کړی هغه موږ سره هونیشه دیوان بس هغه دا چې هغه سسپند ختم کړ نو قرانه ختم کو زمونږ غاتکا چې موږ ته کومه کېږي هغه ختم شولې او ویلېګا بس موږ له هغه ګاډي راک موږ چې موږ له ګاډي راک موږ زمونږ به سره جمعات کې پرته وي بس هغه زمونږ مخ کې موږ به سره پسې لړو موږ د جمعات کې موږ ولامبل او ابي سره مې سره راشي به وان تر اتو 9 بجې